بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم د پاک الله په نوم چې بخښونکی او مهربان دی. د ټولو نه مخکې زه د لر او بر ټول افغان ولس ته د ګام د اړخه د مینې نه ډک سلامونه، پاکې هیلې او نیکې پیرزوینې وړاندې کوم. زما د نننۍ بیانیې موضوع ده د اوبو ستونزې او افغانستان. ګرانو وطنوالو، د 21مې پېړۍ یوه تر ټولو بیړنۍ ننګونه د نفوسو په مخ کې د خوراکي توکو او اوبو د دوامداره خوندیتوب تضمین کول دي، ځکه چې په راتلونکي کې د اقلیم بدلون او د اوبو د سرچینو لپاره د غوښتنو ډېرېدل دي. دا ستره ننګونه چې د پام وړ سیاسي، محیطي، ټولنیز او اقتصادي اغیزې لري، په مختلفو شرایطو کې په بېلابېلو لارو خپل رول لوبوي. په مختلفو شرایطو کې تقریبا 150 هیوادونو کې چې سیندونه، جهیلونه او د دریابونو اوبه له نړیوالو پولو څخه تیریږي د دې ننګونې سره مخ دي. دوی باید د هغو اغیزو څخه هم خبر وي چې د اقلیم بدلون، د نفوسو زیاتېدل او نور فکتورونه کېدای شي په راتلونکي کې د اوبو په اړتیا ډېره اغیزه ولري. دا په ښکاره ډول د افغانستان او د هغې شاوخوا ته پراته د سویل لویدیځې او مرکزي اسیا د هیوادونو لکه د پاکستان، ایران، ازبکستان، ترکمنستان او تاجکستان وضعیت دی چې له افغانستان څخه راوتلي د امو دریا، کابل، هلمند، هریرود او د مرغاب سیندونو اوبه دوی په مړه خېټه مفت استعمالوي. خو دا نه چې دوی د افغانستان سره د یو ګاونډي هیواد په توګه په شریکه پرمختګ ته لاره هواره کړي، نو دوی د تل لپاره افغانستان ته ستونزې جوړې کړې دي او اوس هم جوړوي چې افغانستان د دې اوبو د استعمالولو جوګه نشي او ټولې اوبه دا ګاونډي هیوادونه استعمال کړي. په مهمه توګه دا ټول هیوادونه وچ او نیم وچ اقلیم لري او د دوی د خوړو خوندیتوب لپاره د دوی د زراعت ډېره برخه د افغانستان په اوبو باندې ولاړه ده. په یو سیمه کې په خاصه توګه په ایران او پاکستان کې چې خپل ولس ته خواړه، اوبه او د انرژۍ رسول یې لا د مخه د خطر وړ دي او د سیاسي او ټولنیزو شخړو، د نفوسو د زیاتوالي او د اقلیم د بدلون له امله د زیاتېدونکو فشارونو سره مخ دي. نو په دې وجه د افغانستان د سیندونو اوبه د خپلو ګاونډیانو د خوراکي توکو او انرژۍ خوندیتوب باندې ډېر لوی اغیز لري. او په داسې حال کې چې د افغانستان د اوبو سرچینې اوس په نسبي ډول لا پرمختللي نه دي، خو د وخت په تېرېدو سره به دا هیواد حتما اړتیا ولري چې له خپلو اوبو څخه ډېره ګټه پورته کړي، چې بیا به د ګاونډي هیوادونو شاته د اتو کټو بوسړه نه ټینګېږي چې اوس به څه کوي. خو دغه وجه ده چې دوی چېرته هم په افغانستان کې امن او ثبات نه دی غوښتي او د تل لپاره په افغانستان کې خپلو جنایتکارو له دوام ورکړی دی. بل اړخ ته دا کېدی نشي چې په عصري او لرغونې نړۍ کې د اوبو اهمیت له پامه وغورځول شي. که په لرغوني زمانو کې د اوبو د ذخیره کولو زیرمې شتون نه درلوده، نو د تمدن هغه ځانګړې برخه باید اوس په نهایت کې سقوط وکړي. په دې وروستیو کې د سیندونو څخه ډېر سیندونه لګیا دي وچېږي. په حقیقت کې افغانستان کې ټول لوی سیندونه کابل، هلمند او آمو چې په افغانستان کې سرچینې لري د ډېر کارونې په پایله کې وچېږي، چې د موسم بدلون پکې هم ډېر لوی احتمال لري. دا حقایق د امکان تر ټولو قوي شواهد لري چې په افغانستان کې د اوبو مسله ډېره جدي مسله ده، چې دا به د مرکزي او سویلي اسیا نیمه وچو او وچو سیمو کې د راتلونکو شیانو د قوي خنډ په توګه کار وکړي. په افغانستان کې ډېری خلک اوس په دې پوهېږي چې د افغانستان ګاونډیان چې د تل لپاره په افغانستان کې د بغاوت ملاتړ کوي، په حقیقت کې هغوی هغه اوبو ته چې له افغانستان راځي د لامحدوده لاسرسي په لټه کې دي. په دې توګه په افغانستان کې بې ثباتي او جګړه د ګاونډي هیوادونو په ګټه ده، چې دا د افغانستان د پرمختګ مخه نیسي او دا په څرګنده توګه یو ډېر غیر بشري او غیر عادلانه عمل دی. خو چې کله افغانستان د خپلو اوبو نه په صحیح توګه استفاده وکړي، چې هغه کار اوس د طالبانو دولت شروع کړی دی، ځکه چې تر اوسه پورې ترېنه افغانستان یوازې 1.5% استفاده کوي، نو بیا به ګاونډي هیوادونو ته پته نه لګي چې په کوم تاخ کې به اګې اچوي. نو بیا به کله افغانستان ته په خپلو اوبو اخطارونه ورکوي
او کله به خپلو جنایتکارو له په افغانستان کې دوام ورکوي. خو دې هیوادونو ته د افغانستان د اوسنۍ د طالبانو دولت هم د بچیانو او د اولس د مشرانو د دولتونو په څیر ښکاري چې دوی به دغه بچیانو او اولس مشرانو له په بوجو پیسې ورکولې او د افغانستان اوبه به دغه هیوادونو په مړه خېټه استعمالولې. په حقیقت کې لکه څنګه چې د نړۍ اقلیم بدلیږي، په منځنۍ او سویل لویدیځې اسیا کې تودوخه او وچه زیاتیږي، نو د وخت په تیریدو سره دا ستونزې به نورې هم زیاتې او پیاوړې شي. د ځمکې ډېرې اوبه په ښکاره ډول د نړۍ په سمندرونو کې دي، چېرته چې دا اوبه څه ناڅه د 96.5 سلن نه واخله تر د 97 سلنه پورې ساتل کېږي، او د دنیا د ټولو اوبو یوازې 2.5 سلنه نه واخله تر د 3 سلنه پورې تازه اوبه دي چې د انسانانو، د څاروو، کروندې او د نورو کارونو لپاره استعمالیږي. د موجوده تازه اوبو د ټولو مقدار څخه ګلیشرونه شاوخوا 9.8 سلنه لري، د ځمکې لاندې اوبو شاوخوا 10% لري، او د اوبو یوازې 1.2% په سیندونو او جهیلونو کې شتون لري. نو که موږ حساب وکړو چې دا کوچنی 1.2 سلنه اوبه څنګه ویشل شوي دي، دا د حیرانتیا خبره نه ده چې اوبه ډېر قیمتي او د الله تعالی یو ډېر لوی نعمت دی چې هغه نعمت الله تعالی افغانستان ته ورکړی دی چې هغه د هندوکش، پامیر او لویدیځ همالیا په ګلیشرونو کې شتون لري چې د دریابونو او سیندونو خېټې ډکوي. خو دا ګلیشرز څه ته وایي؟ هغه واورې چې په غرونو کې په ګرمۍ کې نه ویلې کېږي، نو د هغې نه د 5 نه تر د 7 کلونو پورې د واورو لوی غرونه جوړ شي چې بیا ښکته راغورځېدل شروع کړي او د تازه اوبو یوه غټه سرچینه جوړه شي. په هر سیند کې د اوبو مقدار یا توزیع په پام کې نیول ډېر زیات اړین دي، لکه څنګه چې مخکې راټول شوي معلومات شتون لرلو. خو د بده مرغه په افغانستان کې 16 لسیزې جګړې چې د 1900 لسیزې په وروستو کې پیل شوې په هېواد کې د اوبو د سرچینو د معلوماتو راټولولو خنډ لامل شو، او همدارنګه د هایدرولوژیکي معلوماتو ډېرې زاړه ریکارډونه له منځه تللي دي. برسېره پر دې له بهر څخه راوړل شوي جنګونو، یرغلونو، کورنۍ جګړو او د حکومت بدلونونو د اوبو د ویجاړولو سربیره د بندونو زیربناوي، کانالونه، د اوبو برقي ظرفیتونه او د هېواد د کرنیز ظرفیت د ډېرې برخې لپاره د اوبو حکمت هم له منځه تللی دی. د اوبو د اندازه کولو ټول وسایل، مخابراتي زیربناوي او حتی د هېواد فکري ځانګړتیاوې هم له منځه تللي دي. هغه مهال په پراخه کچه د بهرنیانو لخوا په هېواد کې د دښمنیو له امله د 40 کلونو ګډوډۍ وروسته د 21مې پېړۍ په پیل کې د افغانستان د هایدرولوژیکي مهارتونه او وړتیاوې ډېرې محدودې کړې دي. هر افغان هایدرولوژیست یا حتی عمومي ساینس پوهان چې مخکې له دې هېواد څخه بل هېواد ته د کار لپاره نو تښتېدلې، په بشپړه توګه د نړیوالو ساینسي ټولنو څخه جلا پاتې شوي وو. په حقیقت کې د جګړې څخه مخکې د هایدرولوژیکي معلوماتو راټولول په هر صورت دومره پیاوړي نه دي، خو بیا هم یوازې د کال 1950 په شاوخوا کې د افغانستان په جنوب لویدیځ کې د هلمند د وادۍ پروژې د اوبو لګولو د سکیمونو اړتیاو په پایله کې پیل شوي وو. په دې اساس د یرغل وروسته د 2001 کال په وروستیو کې په افغانستان کې د لویدیځ ځواکونو د ائتلاف لخوا د پام وړ هڅې او پیسې په حکومت او پوهنتونونو کې د هایدرولوژیکي بنسټیز ظرفیت د لوړولو او د اوبو په ساینس کې د وړتیاو د بیا رغولو لپاره مصرف شوې، چې د دې ډېرو هڅو په منځ کې د هایدرولوژیکي معلوماتو د راټولولو شبکې بیا رغونه وه. خو د بده مرغه هغه ټولې پیسې د فساد ښکار شوې او د نورو پروژو په شان دا پروژه هم کامیابه نه شوه. دا په پراخه کچه پیژندل شوي دي چې د هایدرولوژیک ساینس او د اوبو سرچینو مدیریت لپاره د اعتبار وړ جریان معلوماتو ته اړتیا لري. په داسې حال کې چې د افغانستان د اوبو ټول تړونونه په ناامیدۍ سره زاړه دي، او چې کله د دواړو هېوادونو د حکومتونو لخوا دا تړونونه لاسلیک شوي دي، نو په هغې ډېر زیات وخت تېر شوی دی، لکه د ایران سره د اوبو تړون. نو دا اړینه ده چې د هایدرولوژیک نوې ډیټا راټوله شي تر څو د هوښیارې شورا او د تصمیمونو توان ولري او دې تړونونو ته بیا کتنه وشي. په افغانستان کې سیندونه
په عمومي ډول د اوبو د دورې د درو موقعیتونو په واسطه کنټرولېږي. اولنې د امو د سیند شمال او شمال لویدیځ جریان. دویم د هلمند د سیند اصلي جریان لکه چې د ایران په پوله کې د سیستان په څېر ډنډونو ته بهیږي. او دریم د کابل د سیند لخوا سویل ختیځ ته جریان چې په پاکستان کې د دریا سیند خېټه ډکوي، چې د دریا سیند د اوبو ټوله ګټه یوازې پنجاب ته رسي او پښتونخوا ته ترنه یو څاڅکی اوبه هم نه میلاویږي. د کابل سیند د خیبر د پاسه په شمال کې پاکستان ته بهیږي، چېرته چې دا د اټک سیند ته د رسېدو د مخه شاوخوا 50,000 هکتره ځمکې ته اوبه ورکوي. د سیند په حوزه کې د اوبو 4 لوی بندونه هم شامل دي. د سیند حوزه په خپله په افغانستان کې دننه 53,000 مربع کیلومتره او په پاکستان کې 14,000 مربع کیلومتره ځمکې څخه تیریږي، مخکې له دې چې د اباسین سره یوځای شي. په دریا کابل پاکستان په تیرو 30 کلونو کې د افغانستان د دولتونو د پوښتنې پرته د برېښنا تولید، د ښاروالۍ د کارونې او کرنې لپاره د اوبو کارول هم ډېر زیات کړي دي. خو د بده مرغه د افغانستان باچایانو او د ولس مشرانو به ورته د تل لپاره په پټو پټو سترګو کتل، ځکه چې د دوی سره کله هم د خپل ولس د پرمختګ او د خپل وطن د آبادولو لپاره هیڅ منصوبې او پروګرامونه نه وو، بس په خپله چوکۍ پورې بنښتي وو چې د هغې د خوندي کولو لپاره ورسره ډېر ښه پروګرامونو شتون درلود. حالانکه د افغانستان د ولس ژوند 85 سلنه د کروندې او د څاروو ساتنې پورې تړلی دی، چې دا اوبو ته ډېره زیاته اړتیا لري. زموږ خپل ولس د تندې نه مري، د اوبو په سر هره ورځ د یو بل سره جګړې کوي چې خبره مرګ جوړ به ته لاړ شي. او زموږ دې باچایانو او د ولس مشرانو د خپلو چوکو او د پیسو په خاطر په دې د تل لپاره معاملې کړي دي. پاکستان الحمدلله د دنیا په هغه هیوادونو کې شامل دی چې کوم اوبو ته ډېره زیاته اړتیا لري. دغه وجه ده چې پاکستان چېرته هم دا نه غواړي چې افغانستان دې د کابل پر سیند بندونه جوړ کړي، ځکه چې بیا به دوی ته اوبه کمیږي. او که موږ دا بندونه په دریا کابل جوړول شروع کړل، نو بیا به پاکستان هم موږ له د ایران په شان په خپلو اوبو اخطارونه راکوي. دوی ته موږ دومره کمزوري ښکارو او دا مردګاو موږ دومره په ځان خوندولی دي. خو اوس وخت راغلی دی چې زموږ افغاني وینه به غورځنګ وکړي او د خپلو ځمکو او د اوبو پوښتنه به وکړو انشاءالله. ګرانو وطنوالو، اوس به په لوی لاس سپارم. تل دې وي پښتو، تل دې وي پښتونولي، او تل دې وي د اباسین نه واله تر دامه پورې زموږ د پلار نیکه ګران خوږ او ګلالي وطن لوی افغانستان. د ازادۍ په هیله، مشال خان ټکر.